دا زمغرونه دي الله پاکم خوشاله لرا ډیر زیاته مننه او ډیر زیاته شکریا خبرې نشي کوي اشاره باندې خبره کوي زو ویاړېګم او خوشاله يم د الله پاک شکر باسم چې لټون بنیر داسې درانو سپېزلې خلک هم ګوري ډیر زیاته مننه ډیر زیاته مهرباني ډیر بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اقبال محسنی متاس ګوري لټون بنیر نن زه ډیر زیات خوشاله شوم او په دې باندې خوشاله شوم چې نن زما آفیس ته داسې زما خواګرونه راغلي چې دا خصوصي افراد دي خصوصي افراد څه ته وایي څوک چې یا چړهګان وي یا ګډ وي یا شل وي یا پکې نوره کمزوري وي زه د دغې لفظونو بخښنه غواړم چې ما ورته ګینې ګډ شل یا ګونګه بهره وي زه د هغې بخښنه غواړم دوی راغلي دي او دوی ما ته ویل په اشارو کې چې ستا احساس سیریز چې دی زموږ ډېر زیات وخت دی دې ملګري راسره وختي خبرې وکړې دې پسې کې ګورې څه کې ګورې دیو چې زه په موبایل کې ګورم ستا هغه جوړه زما ډېره زیاته خوښه ده په دې جوړ چوک کې زه د راونیولم یو اقبال محسن مطلب دغې راتوې که نه چې کې نه دا دی وامره ده مختلف ما پکې ټوپۍ په سر کړي او هغه کیمرې وغیره هغه ټولې خبرې تاسو ته کوي چې د پکې سب پاټ کړی سیجل کوي وخت الله شریک له جدید خپل ځنه دا خبره وکړه اوس په څو خبرو باندې وای زمون نورونه پویږي خو ماته په دلار کې ټول همدا چې لوکو او چې لایک نو مې راشه چې زه د لټون بنیر د غاړې تاسو سره شریک کم نم نوم اوس ما ته نه راځي چې دې نوم څه دی مبارکب انسانان دي زما ورونه دي ما ته ډېر زیات ګران دي ما ته دا د بره اسمان دی دا ما ته د علم د غره نوم چې کوم دی دا ډېر درانه دي داسې خلک ونازوئ داسې خلکو قدر وکړئ داسې خلک د زړونو او د سینو سره راونیسئ دا زموږ ورونه دي الله پاکم خوشحاله لرا ډېره زیاته مننه او ډېره زیاته شکریا خبرې نشي کوي اشارو باندې خبره کوي زه ویاړېږم او خوشحاله یم د الله پاک شکر باسم چې لټون بنیر داسې درانو سپېزلې خلک هم ګوري ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مهرباني ډېره زیاته شکریا السلام علیکم.